تلویزیون ډیر خدمتمن لیدونکو سلام. د نومبر شلمه نیټه د ماشوم نړیواله ورځ ده. لدی ورځ څخه په ټول نړۍ کې مانځنه کیږي. موږ هم د همدې ورځ په مناسبت باندې نننی بحث د ماشومانو ژوند ته تخصیص کړی ده. په داسې حال کې لدی ورځ نه لمانځنه کیږي چې په افغانستان کې اوس هم ماشومان شاقه کارونه کوي، په جګړې کې ورڅخه استفاده کیږي، جنسي تیری پی کیږي، له تعلیم ته لاسرسی نه لري. د وروستیو سروو له مخې چې ترسره شوي دي، شپږ څلوېښت سلنه ماشومان په کم عمر کې ودونه کوي. شاوخوا شپږ میلیونه ماشومان د تعلیم له نعمت څخه بې برخې دي. له هرو نهو ماشومانو څخه یې درې تنه یا هم شاقه کارونه کوي یا هم په سوالګرۍ باندې اخته دي. په افغانستان کې په دغسې یو وضعیت کې چې موږ قرار لرو د دې د حل لپاره باید څه وکړو، ځکه د افغانستان راتلونکي او د افغانستان د راتلونکي سرنوشت تر ډېره بریده پورې د نن په ماشوم پورې تړلی ده، او دې مسلې ته باید جدي توجه وشي. که څه هم په تېرو کلونو کې په میلیاردونو ډالر افغانستان ته راغلل، اما د ماشومانو ژوند ته توجه ونه شوله او د هغې په ژوند کې کوم جدي بدلون رانغی. حکومتونو هم ډېره توجه ورته ونه کړله، او په دې وروستیو کې خو دا مسله ځکه جدي شوې او حاده شوې ده چې په افغانستان کې جګړه پراخه شوې ده، خلک بې ځایه شوي دي. ماشومان نه یوازې چې له تعلیم څخه بې برخې شوي دي، بلکې نورې ډېرې ستونزې د ملي وحدت د حکومت په عمر کې ورته پیدا شوي دي. ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی انجینیر صاحب محمد یوسف د اشیانی مشر سره بحث کې میلمه ده، او په همدغه مسایل پر سره خبرې وکړو. انجینیر صاحب ډېر خلاص ته خیر راغلی. شکر ژوندی اوسئ. ته هر څه نه مخکې ځم خپلې نیکې هیله او سلامونه د ټلویزیون محترمو لیدونکو ته وړاندې کوم. سلامت اوسئ. کور ودان د افغانستان ماشومان کوم حالت کې دي که یو عمومي بحث سره یو کې؟ لکه تا چې ویلي، د افغانستان د ماشومانو حالت رښتیا هم شي د ستونزو مختلف ستونزو سره افغانستان ماشومان لاس او ګریوان دي، چې په هغې کې مثلا شاقه کارونه دي پر ماشومانو باندې، په جګړه کې د ماشومان نه ګټه پورته کول دي، او ښوونې روزنې ته دوی نه لاسرسی دی. دغه عمومي ستونزې دي چې د افغانستان ماشومان ورسره لاس او ګریوان دي، او د دې یوازینی لامل بل امنون بخبر وکړو د شاقه کار لپاره څومره ماشومان کار کوي؟ داس دقیق رقم شته؟ تقریبا وای په افغانستان کې 2.8 میلیونه ماشومان کار کوي، چې په دې کې 1.4 میلیونه په مختلفو استیاتو کې شاقه کار کوي. د ملګرو ملتونو 102 کنوانسیون چې کوم ده، دا څه ډول کار ته شاقه کار وایي؟ هر هغه کار چې د ماشوم د ښوونې او روزنې مخنیوي وکړي او د ده د جسمي او ذهني انکشاف تخن وګرځي، هغه شاقه کار دی. نو ماشومان د افغانستان ماشومان چې په ټوله کې دغسې کارو باندې بوخت دي، دا د فقر او بېوزلۍ تاثیر ده؟ ځکه یو خو فقر او بېوزلۍ ده، او بل په ټولنه کې د نه آګاهۍ د ماشوم د حقوقو نه د نه آګاهۍ وجه ده، او درېیم جګړه ده. ځکه چې په جګړه کې تاسو ته بهتره معلومه ده چې زیاتره په دغه ورځو کې د چې کله جګړه ګرمیږي یا تودیږي، ماشومان یا کورنۍ بې ځایه کیږي. هغه چې بې ځایه شول، هغه د ښوونې روزنې سیستم هم خرابیږي، ښوونځی تړل کیږي، دوی مجبوریږي چې د یوې مړۍ ډوډۍ دپاره په کوڅه او سړک او یا په دوکانونو کې یا نور داسې کارونه وکړي چې هغه یوه مړۍ ډوډۍ پیدا کړی شي. نو دا ټول داسې هم کله کله کېږي چې کورنۍ نور غړي ناستې کار نه کوي او په ماشومانو باندې کار کوي، او کنه دا یو خاص مجبوریت ده؟ ګوره، دا خو یو هغه خبره ده لکه مخکې چې ما وویلې چې د ماشوم د حقوقو نه پوره آګاهي ونه لري. زیاتره موږ دغسې ماشومان لرو چې هغه واقعا د کورنۍ غړي د دې توانمندي لري چې کار وکړي، خو یا هغوی په مخدره موادو باندې روږ دي دي، او یا د ماشوم د حقوقو ته دومره توجه نه کوي، وایي چې باید ماشوم هم کار وکړي، تر هغه لکه چې د ماشوم د راتلونکي دوی په نظر کې نه دي نیولی چې که چیرته په دې کوچني سن کې په ماشومانو باندې شاقه کار سرته رسول کیږي، د هغې د ذهني انکشاف او جسمي انکشاف خنډ ګرځي، او په راتلونکي کې ماشوم د مختلفو ستونزو سره لاس او ګریوان کوي. چې په افغانستان کې متاسفانه داسې حالات ډېر دي، او داسې کورنۍ هم شته دي چې حتی د دې توانمندي لري چې ماشوم یې ښوونې ته ولیږي، منتها نه لیږي، ځکه چې د دوی د آګاهۍ کچه ډېره ښکته یو د آګاهۍ کچه، او بل ماشوم په عایداتي منبع باندې تبدیل شوی دی کورنۍ. خو ګورئ، خبره داسې ده چې په افغانستان کې په وګورو په عموم کې ماشومان ته دومره توجه نشته، ځکه چې په اولویتونو کې د هیچ چا شامل نه دي. یو خو د کورنۍ دپاره هغه یوه وسیله ګرځېدلې د عایداتي چې ماشوم
باندې نظر لویانو ته سوالګری کوي یا کوڅه کې کار کوي خلک یو څه خیرات یا خیر ورته ورکوي توجه ډیر لري نظر لویانو ته یو د عامل دی او بل خبره ده چې ماشومان بیچارهګان مجبور کیږي د کورن په وهلو ټکولو باندې لګل کیږي چې به بیرون کار وکړه یا بعضی ګروپونه دي چې هغه په مجموعي توګه ماشومان استخداموي او د فقر او غدايه او نور کارونه سره رسولو لپاره دا سه یو سیستم هم یا یو شبکه هم کار کوي چې د باندې فقر او کې شرط کارونه پیوږي زیاتره کوم ګوري په بعضو حالاتو کې بعضی سرویګان او یا بعضی خلکو چې اتماتوات چې نشر کړی دي بعضی ګروپ نشته لري چې ساری وړل ماشومان راولي او په وځای کې کته کوي او بیګا بیرته غټولې خو ته به نور رسونه دي چې وکړنه دي مکمله دومره ماشومان ولري چې هغه په لوی موټر کې راولي مختلف وځای کې توزیع کوي او ته وظیفه دنده ورته ورکړي نو مختلف د ماشومان نه مختلف ګټ په افغانستان کې پورته کوي او متاسفانه تر اوسه پورې د خاصه توجه نه دا ورته شوی په خاطر د دې نه چې هغه کوم ورځ چې ماشوم په نامه باندې دي هغه ول منځل شي او مطبوعات په باندې تفسیري وکړي او یو ورځ د ماشوم د حقوق په اړوند باندې مختلف سیاسيونه او شعارونه ورته ورکړل شي متاسفانه په سبا ته او په مخ ورځ باندې ماته به سیاري ډېر ماشومان وشي دي غیر ورځ نه خبر نه دي ځکه چې شاکه کار نه سره تر سوي لري خوند روزنه نه لري پاتې دي د دوی سره ورځ په ورځ باندې تاوتری خواله کچ ازياتي کی صحیح د تاوتری خواله کوم حد کده ځکه ز لند په مسایل باندې ماکس کوم چې ټول مسایل ته دی اقل رسیدګي ګوره تاوتری خواله کوم ګوره ماشوم سره تاوتری خواله د خپل تاوتری خواله د ماشوم دی او کارت ون مندي نه لري غي کارت یې مجبور وي د یو تاوتری خواله دی بل په کوڅه او سړکونه باندې ماشومان توهین او تاخير دي چې کار کوي نو ماشومان باندې په جګړه کې دوی نه ګټه پورته کول یا فزیکی تاوتریخواله د ماشومان سره کول او یا جنسی تیرای په ماشومان باندې د ټول او جنسی تیرای مې وحد مسله د افغانستان خو طبعا درته وایم چې ماشومان تر هر چا متضرر قشر په افغانستان کې دي ماشومان دي ځکه ځان د دفاع ځان د پانیشي کولای خو توانمندي نه لري مطبوعات دوی په اختیار کې نه دي مشرانو د دوی خبره نه مني په خپل د توانمندي نه لري چې د چاپ مقابل کې ودري باید دوی د حقوق نه بل څه دفاع وکړي او متاسفانه تر اوسه پورې د خاصه توجه نه د کورنۍ نه د خوانه نه د ټولنې د خوانه او نه هم د حکومت د خوانه ورته شوی راش ماشمان دي حقوق د عادی لپاره مشخص پروګرامونه ولري او دا فعل کې چې بده ورسته یو کې دا مشکل نور هم زیات شوی دی د تعلیم ته نه لاسرسي څومره وګوره شو 5 میلیونه ماشومان 5 میلیونه ماشومان چې خوانځي ته ولر نشي کو وګورو خو د ماشومان تعداد خو اوس زیات وی چې 9 میلیونه ماشومان او تقریبا 5 میلیونه ماشومان خوانځي ته لاسرسي نه لري دا یو لوی رقم دی او هغه په وټولنه کې کې یو ماشوم هم به خوونه روزنه بیا به تعلیم پاتې کیږي په انده کې وکورنه به تعلیم را دغه اولادونه به تعلیم پاتې کیږي دا نو ولې واستون زده او متاسفانه چې تر اوسه پورې د ته خاصه توجه نه ده شوی په زیاتره حالاتو کې کو وګوري هغه ماشومان چې په خوونځي کې دي دغه دي خوونځي نه د پاتې کېدل وړ لامل شته چې خوونځي تړل کیږي په بازو جنگي حالاتو کې ماشومان به ځای کیږي بیا د خوونځي نه ورسته پاتې کیږي درس ته ادامه نشي ورکولای تخپل ډیر لوی ستونزه ده سید مو خو په نور نړۍ کې د دې ورځ منځل کیږي یو انتقاد دی چې ماشومان ته لوب ځای نشته ماشومان ته کورنۍ کې باید د خبرو کولو موقع ورکړل شي اوس مو خو هغه بحث لا نه رسیدلی مو خو به د هاد مسلو باندې 5 میلیونه ماشومان مو به تعلیم دي تعلیم ته لاسرسي نه لري شاقه کارونه کوي د کم عمر ودونه هم یو معزله ده جناب انجینر صاحب وګورئ ماشومان ته وخت لکته مخه چې وویل چې د تپری ځای د ماشوم لپاره د ذهني او جسمي انکشاف لپاره د تپری ځای ډیر ورته مهم دی که موهید د چاپیریال د ماشوم لپاره ډیر مهم دی د ماشوم سره خرویا کول مهم دی ماشوم ته په بازو کارونه کې سهم ورکول یعنی د خبرې اوریدل نظریات اوریدل دا ډیر مهمه خبره ده خو متاسفانه لکه چې د ماشوم نظریات په افغانستان کې پام نه کیږي نو پام دغه سي اجباري ودونه او کمام را ودونه ته هم خاصه توجه نه ده شوی په زیاتره ځای کې چې دا بیا یو لوی ستونزه هم دی صحیح نگان را پورته کوي او هم په کورنۍ کې بازي شخړې او جنجالونه را پیدا کوي ځکه چې هغه ماشومه د دې توانمندي نه لري چې د بلې کورنۍ یا د خواخې یا د خسر یا د
دغه خدمت وکړلای شي او یا د غوړ کورنۍ سره چې حکومت دغه پرخورد او سلوک دغه ته ځان عیار کړی شي، ځکه چې خپل ماشوم وي او کچیرته بیا د دې اولاد پیدا کیږي دغه سالمه تربیه نشي کولای دي مختلف او مرزونو سره لاس وګریوان شي. دا یو ډیر لوی ستونزه ده متاسفانه په افغانستان کې. او دا یو ډول فرهنګي هم لري نو ګورې فرهنګ خو به په زیاتره حالتو کې کوم وګورو بعضی تغیرات راغلي په هر برخه کې، نو دا هم تن دلیل نشي کېدلای خو متاسفانه په افغانستان کې د ماشوم د حقوقو په اړوند آگاهي او یا هغه کوم رول چې مطبوعات لري، مشران لري، په ټولنه کې دینی علماي لري، مایند پلرونه لري، هغه نه تر سره کوي. د مسولیت نه ده، د حکومت خپل مسولیت څومره ادا کړو؟ خو ګوره که حکومت هم د مسولیت ادا کړی وای چې مثلا دند سپارل شوی وای خلکو ته، په ټولنه کې بعضی کمیټې ایجاد شوی وای چې او هغه څوک چې د ماشوم نکاح تړي د غیر لپاره مجازات ټاکل شي وای، نو زم مطمئنه ما چې بعض ستونزو ته حل لري. نه وایس په دې برخه کې، بلکې په ټوله کې شاخه کارونه کې تاسو ګورئ پیسې کنه دي شوی که مثلا بعضی وګورو چې موږ د قانون د کار کو وګورو قانون په دې کې واضح ویل شوی دی چې هیڅوک نشي کولای چې ماشوم تر اتلس کلو ښکته وي استخدام کړي. خو متاسفانه د راجستر سیستم هم نشته په بعضو ځای کې، حتی ویل کېږي چې په پولیسو کې یا په دغه محلي پولیسو کې ماشومان شته دي، په نورو بعضو ځای کې چې حتی دولتي ادارې دي ماشومان پکې استخدام کوي، په شرکتونو یا فابریکو کې چې هغه تولیدي کارونه کوي ماشومان نه ګټه پورته کوي. نو دغه مخنیوي نه دی شوی، که مخنیوي وشي نو زیاتره ځای کې د حکومت دنده تر هر چا زیاتره، ځکه چې قانون لمخې هم که یو کورنۍ ونه توانی کې چې ماشوم د محافظت لپاره ښه زمینه مساعده کې یا د غیر ښوونې روزنې لپاره زمینه مساعده کې او کورنۍ د دې توان ونه لري چې ماشوم نه حفاظت وکړي شي، نو بیا حکومت مکلفیت لري تر څو د ماشوم د لپاره د ښوونې روزنې زمینه مساعده کړي، د دوی د انکشاف لپاره زمینه مساعده کړي او پر راتلونکي کې دوی د سهمګرۍ لپاره زمینه مساعده کړي. خو متاسفانه تر اوسه پورې که وګورو زموږ حکومت هم د مختلفو ستونزو سره لاس او ګریوان دی چې یوازینی لامل یې جګړه کېدلی شي، او بل په بعضو حالاتو کې متاسفانه تر اوسه پورې هغه ادارو کې چې باید ماشومانو لپاره کار وکړي، کار اهل د کار ته هم نه سپارل شوی چې ماشومانو د حقوقو لپاره په درسته سره توجه وشي. ما اوس د ولسمشر تیر کال پیغام لوسته چې په دې ورځ باندې ورکړی و، په هغه کې ځینې وعدې هم شوې چې ځینې مسائل به تر سره شي، حتی دغه مسله چې تاسو مطرح کړلې تفریحي ځایونو دوی ته د لوبو د برابرولو خبر هم شوی، ولا حداقل د ملي وحدت حکومت هغه ژمنې چې ماشومانو برخه کړې وي څومره پرې ولاړ دی؟ یو خو هغه چې څوک وایي څومره پرې ولاړ دی شاید تر پرې ولاړ وي، اما په عمل کې تر څو هغه پلی کېږي او د غیر لپاره اقدام کېږي که تاسو وګورئ په هر ساحه کې وګورئ، حتی هغه ځایو کې چې فرعي لارې وي یا سړکونه باندې لارې وي یا کوڅې وي چې ماشومان به بیرون ته راوتل، اوس دغه په هر کوڅه په خوله کې دومره لوی لوی سمیټي دیوالونه واغ شوي دي چې حتی د یو سړي د تیرېدلو لار نه ده پاتې. شنې ساحې په کابل کې ډېرې کمې پاتې دي او ټولې غصب شوي دي، نو دغه لپاره د ماشوم د تفریح لپاره خو هېڅ ځای نشته دی. او نور د ماشومانو د حقوقو د ادا کولو لپاره تر اوسه پورې چې باید څه شوي وای په هغه کچه باندې نه دي شوي چې ماشومان استاس ته حقوق مکه چا دی، یعنی حکومت مکه چنه شو څومره کارونه شو دی ګوره خو کوم چې مثلا هم بکنه وړم روسي سروي خدای خو چې دی جګړې د ماشومان وضعیت نور هم خراب کړی دی. خبره خدای خو د واقعیت لري چې په و هیواد کې چې شپږ میلیون ماشومان ته د خوندزي نه پاتې ولري او د ځوان نسل د دې راتلونکو لپاره د دوی مکلفیت او مسولیت او دنده ده چې د هیواد ټول چارې دوی پر غاړه باندې واخلي، خدای ولوی استونزه ده. خو بعضی کارونه هم چې بعض ماشومان د پاره شوی شاته په خوانځي کې دي، د غیر لپاره مغه محیط او چاپریال دومره درست نه دی چې په خاطوګه وکولای شي چې خوان روزنې ته ولاړ شي. ګوري وګوري زیاتره وختو کې لاړې سرکونه چې بند وي ماشوم پر خپل وخت خوانځي ته نه رسیږي. په بعض وختو کې داسې حالت راځي چې په رسمي ورځو کې ډېر ورځې رخصتې راځي چې ماشومان هغه ته نه رسیږي یا معلمین نشي رسیدلای. دا خپل نور ډورې ستونزې دي. اولویت څه ده انجنیر صاحب؟ اولویت کوم ده؟ مثلا شپږ میلیونه ماشومان دي،
یو شهر سلور میلیون ماشومان شاخه کارونه کوي، د دوی ژوند ته توجه شوی دا کنه مخ په نور مسایل لګي. مخ په دې خار کې اوس د ورستو کې زین بل بورډونه لګیدلې د چتا سم ماشومان ته په کور کې د خبرو کولو اجازه ورکړي. دا بحث مهم ده چې پیسې په ولګول شي او کنه د غڅوک شاخه کارونه کوي، د څوک چې تعلیم نه به برخې ګوري. خبره خدا سي ده چې په ټوله کې کومه او تاسو واړو چې ماشومان د پاره کار وکړو هغه ته کورنۍ کې نه دی، اگر په ټولنه کې باید کار وشي، خپل د حکومت په سطح باندې کار وشي، هغه ادارې چې دغه مسولیت د چا ده؟ حکومت به بله، د حکومت مسولیت دی چې د هغه نهادونه چې د ماشومانو سره مستقیم یا غیر مستقیم کار کوي او کورنۍ دي، هغه ته د آگاهی کچا لوړ کړي، د ماشومانو لپاره د ښوونې روزنې او د دوی د محافظت زمينه مساعده کړي او د مجازاتو مخافات وکړي. دغه تسهیل د مهم د هیل لري، د افغانستان هر ماشوم د هیل لري، اما څه شوی دي دغه مهم دي؟ خو ما چې درته ویل چې تر اوسه پورې څه چې د افغانستان د ماشومانو لپاره باید شوي وای نه دي شوي. لکه تا ویل چې تیر کال د محترم جمهور رئیس واینا یو د واچ ماشومانو لپاره بده تفریحي ځایونو زمينه برابروي، تیر کال د ماشومانو ورس کله چې تجلیل لیدلې و ماشوم یو رسم یستلې و چې په کې درې سو پنځه شپته ورځې لیکلې وي، بیا لیکلې وي و ورس د ماشوم ورز او نور ورز ټول جنگ کړی. نو خپل چې ماشوم د فکر وکړي چې فقط په یو ورځ باندې مخ ټول ژوند خلاص کیږي، نو په یو ورځ باندې خو نه دی. خو کله کړ ماشوم د لپاره کار کوي، د 315 په ورځ د ماشوم لپاره کار وکړي، ماشوم په فکر کې اوسه. نو په دې برخه کې بودیجه نشته او که تصمیم نشته یا اراده نشته، اصلا د برخه ته حکومت متوجه نه. وره یو خبره زه درته وکم که وس وای چې بودیجه نشته، ځکه زنه د وزارت مالیه نمائندګي کولای شم او نه د حکومت نمائندګي کولای شم. خو زه فکر کوم چې د افغانستان کې هغه کومه بودیجه چې په جګړه باندې په یو ورځ کې لګي، شاید یو کال د دغه بیوزله ماشومانو د ژوند حالت ښه کړی شي او د تلیفون روز نه زمينه مساعد شي. نو معنا دا چې نه کوي دغه حمزه بو سل سل کنه شو ویلې چې نه کوي، ځکه چې د مسؤلینو کار کوي. مثلا تاسو د مسؤلینو نه باید پوښتنه وکړي چې ولې نه دي شوی تر اوسه پورې. کنه خو تر اوسه پورې داسې یو تعهد چې واخند ماشومان د پاره دي خاصه توجه وشي نشته، ځکه چې تر زه فکر کوم چې تر څو ماشومانو کې داسې و ټولنه پیدا نشي چې هغه د فشار وسیله پر مشرانو باندې وګرځي، دوی شاید توجه ونه کړي. څه ډول ټولنه مثلا؟ خو ماشومانو د پلرونو د آگاهی کچا لوړ شي او ماشومان د خپلو میندو پلرونو سره کار وکړي، چې تر کله چې انتخابات راځي هغه خلک چې غواړي چې نمایندګان شي د ملت، یا خلک چې غواړي چې لوړو چوکیو مقاماتو ته ولاړ شي، دوی د پلرو میندو ورونو سره کار وکړي، تر څو چې هغه څوک چې د ماشوم لپاره خدمت نه کوي غته رایه ورکړي. ما یو وخت د ماشومان په مسلې باندې بحث کوو، یو میلمه د سپ په پسخن باندې خبره وکړه، وایي کده ماشومان ته په اساسي قانون کې د رایه چولو حق پیدا شي، به د ژوند توجه کی ماشوم اوس رایه نشي چولای. ما خو ګوره درته ویل چې ماشوم په سیاسي فعالیتونو کې نه غږ لري نه رایه چولای شي. که رایه چولای شوي نو د ماشومان حالت پوس کې شوی دا نو یو ډول سیاسي برخورد چل دی مسلې سره کې. خو ته باندې هر چا سره په افغانستان کې ګوري شو ګوري شاغه څوک چې فشار وسیله پلاس کې دغه کولای شي خپل حقوقونه دفاع وکړي، او څوک چې فشار وسیله لري هغه خپل حقوقونه دفاع نشي کولای په ټولنه کې، په دې باندې څوک سترګې نشي پټولای. دا د فشار وسیله نه ده چې ماشومان د ساتنې لپاره یا د ماشومان د حقوقو د عدالت لپاره چې کومې ټولنې او مراکز رامنځته شوی دي، دا فشار نشي ګوري. دا په صورت کې فشار راوستلی شي چې حکومت دې توانمندي ولري چې د غوی لپاره یو کرنلار جوړه کی او د غوی د قانونو نه نظارت وکړي، په خاطر باندې او د ماشومان اولویتونه حکومت ورته تفکیک کړي، ورته وری کړي چې په دغه ساحه کې تاسو کار وکړي. و زیاتره جمهور رئیس بعض بین المللي نه هادونه په خپل سر روان دي، بعض کارونه کوي، اما هغه ځاو ځایونه کې چې متضرر اطفال ډیر زیات دي هغه ته خاص توجه نه شي. د دغه د فشار وستلو د دې لپاره نشي راوسته د ټولنې او دغه مراکز چې د حکومت نه بیرون کار کوي، یا د حکومت فشار تاثیر نشته په ځکه فشار نشي راوسته. ګوره یو خبره ده چې دغه هم سل په سلو کې وای چې د ماشومانو د راتلونکي لپاره د ملي تعهد ولري، په هغه کچه باندې تعهد لري. او کوم مدني ټولنه وګورو، خود مدني ټولنې استازي په دغه مختلفو پروسو کې
او یا هغه ځای کې چې د حکومت اولویتونه بین المللي ټولنې ته وړاندې کېدل د ماشومان په استازي تو به هم اتمن بعضی نهادونه تللی وي امر ماشومان لپاره هیڅ نه دی کړی تر اوسه پورې کوم واقعا د فشار وسیله ګرځیدلې وي نو د مالی وزارت یا د افغانستان حکومت آسیب پذیره یا هغه ماشومان چې د خطرونو سره لاس او ګریوان دي دغه لپاره باید مشخصه یو بودیجه درلودلی شي دغه ماشومان نه محافظت شوی اوس که وګوري هغه ماشومان چې مخدره مواد باندې روغ دي کله چې دوی بیا رغونه کیږي بیرته مخدره مواد ترجو کوي یا هغه ماشومان چې قانون سره په تضاد کې واقع شوی دي حتی که تاسو وګورئ خپل وزارت عدلیه وایي چې موږ بګرام کې 214 ماشومان په زندان کې لرو د خپلې یو نه د ماشوم د حقوقونه سرغړونه ده او تیرای دي زمينه نه د ورته مسایده شوی حق ماشومان شي په دې وختو کې بي ځای شوی دي په کمپونو کې ژوند کوي او جمعې روان دي په ډیرو بد حالتونو کې دي حق ماشومان چې سړکونو په سر باندې غدایي کوي هر ورځ د انفجار او د انتحار او د سر لاس او ګریوان دي تاوتریخوالي سره لاس او ګریوان دي حتی که بیګاته کومه ماړې پیدا او ډوړې پیدا نشکړلې په کورنۍ کې وهل کېږي او ټکول کېږي دا ډول ټول ستونزې اوس د مثلا مونږ شه د ستونزې بیانوي د لپاره چې باید د مشکل حل شو مونږ مخ د فشار خبره وکړه له حداقل د کابل د کابل د افغانستان د مشمانو نمونه نشي کېدی وکیل په خپل سترګوینی وزیر په خپل سترګوینی بل سیاستمدار په خپل سترګوینی د کار ټول ټولنیزو چارو وزارت په خپل سترګوینی ورسمشر اجرایی رئیس د حالت په خپل ویني یعنی دا یو د څه شی نه ده چې واضح شی ده باید توجه ورته وشي دا واضح خبره ده چې واقعا کڅوک ملي تعهد ولري یا افغاني تعهد ولري او یاد ما افغانستان هیواد ته متحد وي او دند د دې ملت بودیجه نه ماش اخلي او د دې ملت مالی نه ماش اخلي هغه د کونډې د یتیم او د ماشوم حق دی د دوی د حقوقو لپاره باید کار وکړي مګر متاسفانه تاسو کار چی اراده نشته په هیڅ وخت کې دا تر اوسه پورې دغه کار نه دی شوی او یو لوی ستونزه هم ده چې بعض زیاتر هغه کې وګوري کله ماشوم خوونه روزنه ته توجه نه کیږي یا د دې محافظت ته توجه نه کیږي یا صحت ته توجه نه شوی متاسفانه چې زیاتر مشرانو اولادونه په افغانستان کې نه دي چې د خوندې حالت نه خبر شي د صحت حالت نه خبر شي او هغه ماشوم چې وګایل دي غیر حالت نه خبر شي نو په ټوله کې د افغانستان حکومت او په خاص توګه د افغانستان رئیس جمهور د ماشومانو حقوق ته لږ څه توجه وکړي ځکه دا پلان او یا بازي کورونه چې د راتلونکو لپاره کوي دا به وخت زمينه د افغانستان د راتلونکو لپاره مساعده کوي چې هم به قانون ته وفادار تربیه شي د ماشومان او هم به خونه او روزنه خپل سر ته ورسوي د افغانستان په بیا رغونه کې به مثبت رول ادا کړی شي نو زه هیله منم چې دا توجه ونشي تاسو د توجه ورته توجه ورته ونشي نو دا ماشومان چې 6 میلیون دي دا به په راتلونکو کې د مافیا د مختلفو ګروپونو سره یو ځای کیږي د جګړې لامل بګرځي د قانون خلاف کارونه به دوی سرته رسوي او په ټولنه کې به په صورت عموم د قانون د اخلال او د ټولنه د اخلال سبب ګرځي سمه ده جرمن جناب انجینر سلام علیکم قدرمن لیدونکو تاسو لمالتیا مننه کوم خبرونه پاتور رسیدله تربیه مالا